کله چې مونږ دا صابر د بیټ اورن جوړول نو دا غي د پاره چې کم میټینګ مونږ راغوښته و باندې کې انور تنها سه بللا دی خو هغه هم زمون سره یو مونږ سره دا خبرم کړي و خو ژوند دوه استاد هر اجداس ته پر اعظم نو دا هغه د یادون را باندې یو سو شعر دی کړي دي چې زما د تن پسې سا وتا زما د تن پسې سا وتا اے جنازه چې تنها وتا زما تن پسې سا وتا اے جنازه چې تنها وتا او غم د صابر زیار لا نه ختم نو خلش نه مې د زړه بیا وتا غم د صابر زیار لا نه ختم نو خلش نه مې د زړه بیا وتا او د پښتنو تیارې ختم کړلې د پښتنو تیارې ختم کړلې د شاعرانو د رڼا وتا او بچي حیران جنازه کې ولاړ په دوی هم شپه د کربلا وتا بچي حیران جنازه کې ولاړ په دوی هم شپه د کربلا وتا او خدای کو تنها کو می جړلې مخ کې خلینه می تا بس جړاو خدای کو تنها کو می جړلې مخ کې خلینه می تا بس جړاو وتا او سم یې د ځان سره یاد کړي تنها زړه د عمران نه چې دعا وتا ډیر مننه.